سلامونه مې واخلای ملګرو جنید خان ما د حارث روف سنټرل کنټرکټ پی سي بي والا کینسل کړی دی پاکستان کرکټ بورډ د حارث روف سنټرل کنټرکټ کینسل کو سنټرل کنټرکټ څه شي دی په سوهه باندې د حارث روف سنټرل کنټرکټ کینسل شو په دې باندې ډیټیل ډیسکشن کو خو غېنه مخکې تاسو لا په سکرین باندې ښکارې ده سر فراز خان د انډیا بیټسمین د خبر بیټسمین د نن ولا په ټیسټ کې موقع ملو شو د ټیسټ ډیبیو یو ننوکې چې سټډیم ته پلر هم راغلو ور سره خپل کور ولا هم څه ټیم چې د کیپ ملایو دو د ټیسټ نو پلانې هم جړل د ډیرو خوشاله نه او د هم جړل بیا کیپ چې کم دی خپل پلان لوړل د پلان لاس دات ورو جات کړو پ کیپ باندې کې خلیدل د ل ویله شکرې کټ پشن جی دا ټیسټ کې د لا ومقاملو شو د انډیا کرکټ ټیم نه دلا پټیس کې موقام له شو را ټیسټ ډے بیا نن دوه کودای یو ډیر خا بیټسمین چې پړو منی انینګز کې ډیر خوله بیټنګ هم کړې 50 الरेडी وهلې دا خو اوس پراره په حارث روف باندې خبروګو تاسو لري چې د پاکستان او د استرالیا کوس کم ټیسټ سيريوزو اغه نه حارث روف انکار کړو چې ز ټیسټ سيريوز لنظم وی چې زماله س فٹنس مسائل دي ز ټیک نیمو په دې وجره چنک بیا ډاکټرانو دا غه میډیکل ټیسټ همو کو چې هغه کمپلیټ فټ راغو بیا تاسو لا علم دی چې دې بیا بیگ بیچ ته هم لاړو मतलब ऑस्ट्रेलिया ته بگ بیش ته لړو استرالیا چې کم د پاکستان او د استرالیا ټیسټ سيريوز اغه نه د انکار کړو نو د اغه په وجه باندې اوس پاکستان کرکټ بورډ د سنټرل کنټرکټ چې کم پی سی بی سره اغه کینسل کړی دی سنټرل کنټرکټ باندې پیلا خبره کوو چې سنټرل کنټرکټ چې کم د پی سی بی دی طرفی اګه کله اړیان هم د ویګ چکم کله اړیان د ټیم حصہوی لکه رضوان لملو د شاهین لملو د دل لملو ټومره هم د پاکستان کرکټ ټیم کله اړیان د سنټرل کنټرکټ تقریبا 100 لنهوال 22 پورې کله اړیان لدا سنټرل کنټرکټ کنټرکټ ملایويږي په دې کې یو قسم لموايده ویږي د بورډ او د کلاډي موايده وی هغه بورډ بیا چې کم کلاډي سره سنډل کنټرکت تسخت کینو هغه کلاډي لا بیا بورډ هره میچ تنخم ورګي په رارې سوچ دا کلاډي د بورډ نو کرشو او هغه کې پابنديان هم وي چې بورډ تعالی کم خبره کینو هغه به تمنې کلاډي له چې وېګرا حل تسریز دیغه به زیږي کړه اخی او کبد کې کور کې غم وي که خادي وي او کلاډي بنا بورډ حکم لزان راسيږي بیا دې کې لیگ سیکم دی لکه سریلانکا پریمیر لیګ بنگلادیش پریمیر لیګ بگ بیش دغه لیګ حواله سره هم په دغه سنټرل کنټرکت کی خبره شوه چې تب کال کې یو لیګ تزی یا بدو لیګ ولزی د پاکستان کرکټ کلا پاکستان کرکټ ټیم کلاډیان چې کوم دی هی په کال کې صرف دوه لیګ غیر الاوټ کړی دی نو لیګ ته هم کلیش خو دوه لیګونو لپاره زیات دوه نزيات نشت له دا په سنټرل کنټرکت دي هو ها چې دلته لیک شروع دی ول تر پاکستان میت نو ته بل لیگ پرې دی او تر پاکستان میچ ته بزان راځي تب دان نه کې چر پاکستان ټیم پرې دی او ته بل لیگ لزي دلته حارسروف د غرنګ چل کډو د پاکستان کرکټ ټیم ټیسټ سيريز نه انکار وکړي چې ټیسټ د پارا فټ نیمه او ولت لاډو بگ بیس شوږي نو اوس پاکستان کرکټ بورډ د دغه مطلب خلاف وردی په وجو باندې د سنټرل کنټرکت ټرمینهټ کوجي او 30 جون 2024 پورې 30 جون 2024 پورې ولوي چې تببل لیک تا هم نځه مطلب ته نور ليګونو کې 30 جون 2024 24 پورې گیم نشي کولې مطلب سنټر کانټرکټ چې ولوم ټرمینټ کوس ديدا سنټر کانټرکټ کھلاڑی نه دي بل خبره وره جی وس یو کھلاڑی دیغه اوس محمد عامر چې کوم دیغه پاکستان کرکټ بورډ نا ऑलरेडी سنټرل کنټرکټ دا غار سخه ختم شي وی دي نو زغه مکمل آزاد د کال شپګل لیګونه کې او د کال 12 مشتم لیګونه کې نو پاغه باندې سپابندین استراتیجی سنټرل کنټرکټ والے کھلاڑی باندې صرف بورډ چې کوم دی پابندیا نه لګی چې کوم کھلاڑی په کنټرکټ کې نیوی نو غا سره بیا د بورډ کار نشته اوس ایماد وسیم چې کوم دیغه انټرنیشنل دوبای لیګ چې کوم هغه دا پاره ایماد وسیم د پاکستان کرکټ ټیم نخپل ریټایرمینټ اعلان وکړ ریټایرمینټ له په دی وځو کچھ دی بورډ سره دا ما کانټراکت ختم شي او زه ازار شم چې کوم ځای گیم کوم کوم نو سنټرل کانټراکت والے کډړیانو باندې صرف د پاکستان کرکټ بورډ تر افی پابندی لګي ورها چې کوم کډړی لیگ لذي دا خبره پکره نه راشي چې کوم کډړی لیگ لذي نو هغه بازار سره د بورډ نه ان او سی هومړي نو ابجیکشن سرټفیکټ پر هم ځان سره د بورډ نوړي خو چې د بورډ د کانټراکت کډړی چې د بورډ د کانټراکت کډړی نه هغه بیا د ان او سی ضرورت نشته نو دا سنټرل کانټراکت باندې مې پوره په کی هر صرف باندې والے کانټراکت کنسل شو پاره باندې مهم کمپلیټ خبرو کړي ډیر زياته معنا والسلام